اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. پرون 14 دسمبر 2020 ته چې دغه ورځ په یو خوا د پښتنو یو لویه غمیزه وه، په بل خوا په دې غمیزه د پاسه یو بله غمیزه د علي وزیر گرفتاری. علي وزیر په داسې وختونو کې گرفتاریږي چې یعنې پښتانه حق غواړي. پښتانه حق څنګه غواړي؟ د پی ټي ایم جلسې وګورئ، مندې ژاړي، اوښکې تویوي، ماشومان ژاړي. دا د اوښکو تویولو پراسس کې هم نیول کیږي. په یو خوا په کراچۍ کې په علي وزیر اف آی آر کټ کیږي، د ده گرفتاری کیږي، په بل خوا په دغې کراچۍ کې په روانور وژنې کوي، د هغې نه کیږي. دغه یو د تعصب، دغه یو د جبر، دغه یو د ظلم پالیسۍ پر خلاف به پښتون ژغورنې غورځنګ مبارزه تل دوام لري. د علي وزیر د گرفتارۍ د دغې ناوړې پیښې پر خلاف به سبا په 18 دسمبر 2020 ته چې چېرته هم پښتانه آباد دي او د دوی دپاره ممکنه د احتجاج، هلته به د پښتون ژغورنې غورځنګ د چترۍ لاندې احتجاج کیږي. په 20 دسمبر 2020 به په بنو جاني خیل کې په دې حواله سره غونډه کیږي، جلسه به کیږي. هلته د علي وزیر چې کوم گرفتاري ده د دغې د راخلاصولو دپاره به غوښتنه کیږي، او چې کوم د هغه ځای خبرې دي هغه به هم په هغه ځای کې شاملې وي. په 28 تاریخ به په ضلع خیبر کې 28 دسمبر 2020 ته د اتوار په ورځ په ضلع خیبر باړه کې د پښتون ژغورنې غورځنګ یوه لویه جلسه ده چې په دې کې به د علي وزیر د راخلاصولو غوښتنه کیږي. هم په دغې جلسه کې به د ضلع خیبر چې څومره نورې هم جمله مسایل دي هغو خبره هم کیږي. د دې نه علاوه پښتون ژغورنې غورځنګ یو ښه مضبوط د وکلا ټیم هم د علي وزیر د کیس د دفاع لپاره سیټ کړی دی. نورې هم چې څومره هم قانوني، سوله او سیاسي لارې دي، هغه به د پښتون ژغورنې غورځنګ هر غړی سره د مشرتابه په کار راولي، او د علي وزیر دغه نیول یوازې د ده د خلاصولو هم نه، بلکې د داسې عملو د غندلو او بیا چیرې نه کولو دپاره به دا مبارزه دوام لري، روانه به وي. ملګرو، پښتون ژغورنې غورځنګ دغه چې کوم محدود اعلان وکړ، دا د دوی فرست سټیپ دی، اول ټوکی دی. دغې نه پس به یعنې په دې څو ورځو کې دننه بیا په دې حواله سره بیا موږ تاسو ته خپل پیغام د تحریک له اړخه جاري کوو چې نور کوم ځای کې کوم اړخ مزاحمت کول دي. یوازې په دې څو جلسو باندې دا خبره لنډه نه ده، بلکې په راتلونکي کې به د نور مزاحمت هم د سیاسي لارې مزاحمتي لارې د سوله ییزه طریقه سره د مزاحمت جاري وي. د پښتون وطن د ښه ژوند دپاره، د لر او بر وطن د سوله ییز ژوند دپاره به د پښتون ژغورنې غورځنګ مشران، کشران، ټول وګړي یو موټی په اتحاد ولاړ دي. او سیند حکومت چې هلته د سیاسي پارټو حکومت دی، او تل هغو سیاسي پارټو دا ژمنه کړې ده چې موږ د پښتنو سره ولاړ یو. هم نن یې ورځ ده چې دوی وښایي چې څنګه دوی د پښتنو سره څومره کلک ولاړ دي. دا اف آی آر سیند صوبایي حکومت لرې کولی شي. پښتانه باحثیت کام د سیند حکومت نه غوښتنه کوي چې دوی د دا اف آی آر واپس واخلي. د سیند په خاوره د پښتنو ډېرې اوښکې تویې شولې، ډېرې وینې تویې شولې. زه وایم بلکې زموږ ټول تحریک دا خبره کوي، دا غوښتنه کوي چې مزید د سیند خاوره د پښتنو د آزار سبب نه وګرځي. سیند او پښتانه او سیندیان او په سیند نور آباد قامونه دا د ورورولۍ ژوند غواړي. د دوی په منځ کې هر څوک چې داسې منصوبه راوړي چې هغه نفرت جوړوي، هغه چې موږ د منځه یوسو، هغه ته ټول په یو ځای ودرو. خدای مو تل آباد لره، خدای مو خوشحال لره. پښتون ژغورنې غورځنګ ټول تنظیم د مظلوم او د تحریک د ټولو غړو سره کلک ولاړ دی.